بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم قدر منو کتن کو پروگرام ساسو غک سراز ام ساسو خپل کور با عدنان خان خټک کتن کو سنگ تاسو ته پته دا پروگرام ساسو غک کې موږ ساسو د کلی ضلع ساسو د تحصیل او ساسو علاقې مسلې چې دی هغه راوړاندې کو او دا پروگرام ساسو غک په ذریعہ د مشرق ټی وی په ذریعہ باندې ستاسو ستونزې ستاسو مسلې چې دی هغه د حکومتي واکمنو ته منتخب نمائندگانو ته او ضلع انتظامی تر سو چې دغه شان ستاسو دغه مسلو د حل کولو کوشش وکړي او ستاسو په ژوند کې ورسره اسانې پیدا شي قدرمن تاسو پروگرام ته نیخ پنیغه کال هم کولی شئ د کال نه علاوه تاسو خپل میسج خپل پیغام تجویز یا د پروگرام د بهتری لپاره موږ ته سم مشوره راکول غواړئ نو د هغې لپاره موږ ته نیخ پنیغه کال هم کولی شئ د واټس اپ شمیره چې د هغه ستاسو په ټی وي سکرین باندې راځي ورسره د نیخ پنیغه کال لپاره هم چې کومه ټلیفون شمیره د هغه ستاسو په ټی وي سکرین باندې راځي خو دغه د ټلیفون شمیره تاسو ته وایم 091-25-84-544 زموږ ټلیفون دویمه شمیره ده 091-25-84-545 قدرمنو په دغه دواړو ټلیفون شمیرو باندې دا وخت تاسو پروګرام ستاسو غږ ته کال کولی شئ او خپله رایه چې د هغه زموږ سره شریکولی شئ. د دې علاوه که تاسو په علاقه کې داسې خوندور خوراک وي، کلتوري، ثقافتي یا لوبه وي یا داسې تاریخي مقام وي چې کوم پروګرام ستاسو غږ په ذریعه باندې موږ ښودلی شو، نو ضرور ده چې تاسو هغې په حواله باندې موږ ته میسج وکړئ. موږ ته خپل پیغام چې دی هغه راواستوئ چې دغه شان موږ خپل همکاران دغه علاقې ته در واستوو او ستاسو علاقه چې د هغې نه رپورټ کړو. دغه ستاسو ستونزه، مسله یا داسې څه ښکلا وي، هغه هم موږ رپورټ کولی شو. قدرمنو د روغ پرنګ، نن هم زموږ د پروګرام درې برخې دي. د پروګرام په لومړۍ برخه کې موږ سره دوه معاملې دي، دواړه افسوسناکې پېښې مخې ته راغلي. تېره ورځ په سوات سنګوټه کې چې دی یو افسوسناکه پېښه مخې ته راغلې وه چې په سکول په ډیوټۍ باندې تعینات چې دی پولیس اهلکار هغه ډزې کړې دي، او په دغه ډزو کې چې دی یوه ماشومه چې کومه عایشه نومې اووه کلنه وه هغه په حق رسېدلې ده، او 15 نورې د سکول ماشومانې چې دي هغه جوبل شوي دي. په دغه حواله باندې ماشومه چې د هغه نن خاورو ته سپارلې شوې ده، د چارباغ علاقې اوسیدونکې وه. ولې د چارباغ اوسیدونکو چې دی هغوی احتجاج هم کړی دی، او د دې سره ملزم چې کوم و پولیس اهلکار هغه هم د خپل جرم اعتراف کړی دی، او پولیس چې دی هغه جیل ته منتقل کړی دی. د دې علاوه قدرمنو د پروګرام په لومړۍ برخه کې د کوهاټ کې دوه ورځې وړاندې یو افسوسناکه پېښه مخته راغلې وه چې د حد برارې چې کوم معامله ده په دره دمخیل کې، په هغې باندې د دوه قومونو تر منځه جګړه شوې وه. په هغې کې 14 کسان چې دي هغه په حق باندې رسېدلي وو یا چې دی قتل کړی شوي. دغه معامله چې ده هغه روانه ده، او ورسره چې دی احتجاجونه هم شوي دي. دغه شان نن په دغه معامله کې چې دی جرګه شروع ده، او جرګه چې دی هغه د 15 ورځو د سیز فایر چې دی د ډزبندۍ تیږې مې ښودې ده چې دغه فریقین چې دی هغه به یو بل ته څه نه وایي. قدرمنو د پروګرام په دویمه برخه کې به ځو هریپور طرف ته. د هریپور ګورنمنټ پرایمري سکول چتړي علاقه ده، په دغه کې چې دی طالب علمان طالبات چې دي د هغوی لپاره استادانو د سټاف نشتوالی دی. د دې نه علاوه د نوخار کې چې دی د ګرانۍ په حواله زموږ سره رپورټ موجود دی. ورسره د کوز دیر نه به هم د ګرانۍ په حواله باندې د هغه ځای د اولس اظهار خیال چې دی هغه اورو. قدرمنو د پروګرام لومړۍ برخه طرف ته راځو، خو وخت شوی دی وړې شانتې دمې. تاسو مشرق ټی وي سره اوسئ. جی قدرمنو کتونکو، پروگرام کې تاسو ته یو ځل بیا وایم هر کلی موږ خبره تر کوله د سوات سنګوټې میشنري سکول افسوسناکې پېښې په حواله باندې چې د هغې خلاف چې دی نن د چارباغ اوسیدونکو احتجاج کړی. دغه اووه کلنه ماشومه عایشه چې د هغه هم خاورو ته سپارلې شوې ده. دغه شان ملزم چې کوم گرفتار دی د پولیس لخوا هغه هم اعترافي جرم کړی دی. قدرمنو په دغه احتجاجي مظاهره کې زموږ همکار نیاز احمد خان چې دی خصوصي رپورټ جوړ کړی دی. راځئ چې لومړی دغه وګورو، بیا راځو په دې باندې خبرې اترې کوو. جی بالکل، په سوات سنگوټه کې چې 13 ورځ په سکول کې یعنی نجی سکول کې یو پولیس والا هغه چې دی نو په ګاډي باندې ډزې کړې، او پای کې چې نو شپږ ماشومان لګېدلي، یو ماشوم پای کې چې دی نو په حق رسېدلې وه. هغه ماشوم هم په دې چارباغ کې چې دی نو هغه خاورو ته وسپارلی شو، او بیا وروسته د چارباغ دلته کومه جرګه ده، قامي جرګه ده، هغې چې دی نو د هغې په ضد باندې احتجاج اعلان کړی. احتجاج روان دی، روډ بند کړی شوی دی. دې مشرانو سره پوښتنه کوو چې را دوی اوس څه غوښتنه کوي د حکومت نه، څه وایي تاسو په دغه پېښه باندې او څه غوښتنه کوئ؟ مهرباني، ډېره مهرباني. ما جاوید بھائی جان نوم دے چاربا صاحب نو تحصیل نیم نظیم او چاربا تحصیل متوڑوزی قومی جرگی ممبر منگا دا گفتنا کبو کنا چه بدی کی کم سپایی نویشه دے شکر دے پا مخبر نویشه دے پا منگ دا شفا پا تحقیقات و اپیل کو چیر دا قسم لخلق مدلے بے کم تاسو پا دیسی منصبونو مانی لگوی یا دا ما شمانو پا سکولنو پا ڈیوٹیانو دے پا کاتا چلا والا خبر مکمل تحقیقات ہوشی چه روز تو بیا منگا سجا جونا کوا لسونا مرورا وقیات شی آخو بیا نکی گی نو پا کاتا
دار زم دي ڈی پی او سم نه خبر زوم ته پدای چې بده کی کم مکمل صحیح تحقیقات وکي او د نن نه پسې مطلب ټول چان بین وکي په دې پولیسو کې دا زمنګ ولس او پولیس یو دي موږ رونه دي او زمنګ دا اپیل چې بده کی تحقیقات وکي په دې کې کم خلک دی یا نشي ول دي یا د ذهني مریضان دي د دې حدود نه لرګ شي بل بشر دی اوس چې نو څومره خلک بده خپد او سوختنه کوي چې راتلونکي وخت داسې پیخي ول شي دلتا تاسو ته وګورئ سونه خلک چې ولاړ دي نن جلسه ده احتجاج ده خو هیڅ کلاس نه پلقي هر کور په هر یو ځای کې ماتم ده او ټول خلک انتهایی خفه دي زمونږه سوچ دا ده چې د دې ریاست کار دا ده چې د خپل خلکو له تحفظ نو لیونی خدا کار نشي کول نو زما په خیال باندې چې دا سونه واقعیت شوی دي په دې کې سټیټ چې د ریسپانسیبلټی قبلول پکار دي هغه خپل ځمواري غستل پکار دي او دا چا چې دا جرم کړی دی د دې شاته چې کوم لاسونه دي مطلب کوم خلکو د دې سړي د دغه اپوینټمنټ کړی دی دا ټول خلکو خلاف کاروي بېلکل زبا خپل کتون کو ته داوم ویم چې کم ملزم پولیس هر کال محمد عالم هغه چې دین په ټایم نیولای شوی دی او نن چې دین هغه عدالت ته وړاندې کړی شوی دی او په عدالت کې هغه اعترافي جرم هم کړی دی هغه جیل ته لیږلی شوی دی د احتجاج کوونکو غوښتنه دا ده چې د دوی ګلونه ماشومان چې په دغه سکول کې زده کړې کولې سبق لتلی وو او د هغې په وینو کې رنګ بنګ راغلل د دې د پوره تحقیقات وکړی شي او راتلونکي وخت کې دی داسې واقعاتو د داسې پیښو مخنیوي دپاره پولیس او کوټلي ګامونه پورته کړي جی جی قدرمن کتونکو دغه تاسو کتل د احتجاج کوونکو خبرې هم تاسو واورئ نیاز احمد خان ډېر خوندور چې دی رپورټ جوړ کړی ډېر کړاوې کړی ځکه تېره ورځ نه هم دغه نیاز احمد خان چې دی هغه لګیا دی کله نه چې دا پیښه مخې ته راغلې ده نو ټول رپورټنګ چې دی تر دغه احتجاج پورې چې په چارباغ کې احتجاج او هلته هم نیاز احمد خان چې دی هغه ځان رسولی دی او دغه ځای نه په ستاسو لپاره چې دی دغه رپورټ مخې ته راوړو دا وخت زموږ سره په لاین باندې موجود دی زموږ د سواد همکار نیاز احمد خان د هغه نه د دې واقعې په حواله باندې نور تفصیلات اخلو جی نیاز احمد خان تاسو پروګرام کې هرکلی وایو ډېره مننه ادار خان جی احمد خان پرون چې کله دغه پیښه مخې ته راغله تر اوسه پورې دا پیښه د سوج مخې ته راغلې ده اولی پولیسي اهلکار چې دغه ماشومانو په ګاډي باندې ډزې کړې دي جی ادنان داسې ده چې دغه پولیس اهلکار محمد عالم چې د تعلق د سواد سره دی او سواد کې سلام پور کړی دی دغه اوسېدونکي دی وړاندې چې د په کال 2001 کې وایي چې دنه په سپیشل فورس یعنی دلته کې یو خاص پولیس فورس هغه برتي کړی شو چاریته چې نامینه غونډه کې ټریننګ ورکړی شو کله چې په سواد کې بد حالات وو او هغه مخنیوي لپاره او بیا چې دغه د اورستا مستقل کلیفن دا هم بار کې پرتی شو نو دا ویل کې چې را د هغه ذهني حالات داسې دي چې را مطلب وړاندې چې د پولیس دا ویل چې را د منټلی ډیسټرب ته هغه شاته کې دنه ده نن دا هغه باقاعده ایگزامینیشن شو او ډاکټر رپورت راغی او بهرحال کوم مفروضي چې د پولیس تر اوسه پورې د دې بنیادي وجه نه ده ویلې خو کوم عیني شاهدین چې هغه دا ویل چې کله دغه سکول چوټي شو او سکول اخر نه بس چې ګاډي چې کړه چارباغ او هغه لونو د پدی ماشومان باندې ډج وکړي دغه د دې ورسته بیان ورکړی چې بس مزغول نه دا سوچ راغې او ما دا ډج وکړي بیا ته کړه چې پولیس چې کوم دا کم چې د سکول چوکیدار دی هغه د کلاشن کو پاغه سو دغه نور پولیس ولاړو هغه چې د جواب لري هغه فاتې تانه د بالکل غټه تانه د د سنگوټي غټه تانه دا ای دا نو دی ونیو نو ای چې دغه پولیس حواله کو کچره پولیس هم وای او دغه د شایدی نو وای کچره د دنا دغه ټوپک یا کلاشن کو پلی غسته شوی نو علامه کا ته بیا چې دغه ګاډي کې صدرش کسانو او دغه ټول بچ دې د وشتو بیا نور ماشومان بهرحال ابتدایي رپورټ هم دغه دی چې را د ذهن کې دغه سکول متعلقه یا داسې څه خبرې وي چې را د روغته چې را د سکول بند شي یا د ماشومان د سکول ته ځي هغه کې دغه یو عام سکول دی ماشومان په ټول زده کړې کې خاص کر د جنکو دی په برته کې دی دغه دا چې مسله په کې نشته او نن چې د باقي کې باقي دی یوازې د چارباغ کې په دې کې چې مشفق کسان جو بده دا وی غټ احتجاج وکړو یوازې چارباغ دا بلکې د سوات ټول خلک په دې باندې خبره ده چې د سکول کال د 115 په تکه جوړ کړی شو چې هغه وخت کې سوات جدا سټیټ او وادي سوات دا جوړ کړو او بیا چې دنه دا پاکستان کې چې کړه په کال 2010 یو کوم نه وی چې یا یو کوم ویا کې پاکستان سره شامل شو دا نظام خان دغه ملزم تاسو خبرو وکړه چې ملزم چې دغه گرفتار کړ شوی دی په موقع باندې هغه اعتراف هم کړی دی اعترافي بیان کې د سوي لې جما ولې دغه ماشومان باندې ډز کړی دی یا په خطا کې ډزو خبره کیږي او کنه سبل سوي لې
دغه خپل دغه اعتراف کړی دی چې را بالکل دا ډزې ما کړی دي او دې کې زه نور تفصیل نه دی راغلی. نن یې مجسټریټ ته وړاندې کړی وو او پولیس ته د ریمانډ غوښتلی وو چې را موږ ته د تفتیش ته راکړي چې مونږ د ده ریمانډ والو. نو چې چونکې د اعترافي جرم وکړو نو بیا پای کې ریمانډ ضرورت شته او نور څیزونه په هغه کې ضرورت شته دی. پولیس اوس ابتدایي چې دی مونږ کوم معلومات راکړل بس دقې وویلی چې را هغه کوم بیان چې ورکړی دی هغه کوم جج چې دی هغه هغه ورسره په مهار کړی دی اوس فلحال د هغه سره دی پای کې چې دی نو دا خبر نه ده شوی چې یاره بنیادی وجه د دې سوا او نن چې کوم احتجاج شو نو هم چې دی نو د خلکو غوښتنه وکړه چې پولیس دې د دغه کسه وجه بیان کړي چې ولې په دې ماشومانو باندې ګولۍ او ماشومانو باندې چې پنځه دا شپږ اوو کالو ماشوم ده پکې لنډه احمد خان تاسو دغه پروټیسټ هم نن کور کو په چارباغ کې څومره مطمئن ښکاري دغه ماشومې والدین او کم زخمی شوی ماشومان چې دغه والدین د دې کاروایانو نه بېلکل پای کې خو چې نه دا دغه یو ماشومه چې وفات شو دا غي پلار دغه تخرو وکړو ډېر چې باتي تخرو وکړو اي په دې خبره ضرور وکړو چې په تعلیمي ادارو کې د داسې پیښو مخنیوي دی وکړي شي هغه ویل چې دا یو پولیسو نه ده کې دې چې تاسو سزا ورکړې شي او د لرو کړې شي خو په پولیسو کې اصلاحات کول پکار دي چې راتلونکي وخت کې دا شي پیښې را نشي بیا چې دغه احتجاج چې کړو دا یو مشر دا خبره وکړه چې پولیسو د کاروای نه موږ مطمئن یو ځکه چې هغه باغې پایار کړی باقاعده 302 324 او بیا نورې د پیپل ګولې او باقاعده چې دنو دته پولیسو دا ویلې دي چې را دته به قرار او هغه سزا ورکړو خو بیا هم چې دنو هغه دا غوښتنه کوي بیا بیا چې تعلیمي ادارو کې داسې پیښو مخنیوي لپاره دی راتلونکي وخت لپاره ګمونه پورته کړی شي عوام دي چې دنو هغه دې مطمئن کړی شي چېرې دا غي ماشومان چې د سکولو د دې هغه سره داسې په پیښه را نشي. ډېر زیاته مننه نیاز احمد خان د ټولو تفصيلات راکول لپاره. جی قدرمن کوونکو ته تاسو ووري نیاز احمد خان د 13 ورځې دا چې څنګه دغه پیښه واقعي چې د شوی د افسوسناک پیښه مخ ته راغله دا غنه پستی د رپورټینګ کوو د چارباغ نه هم نن رپورټینګ کړل ټول تفصيلات چې هغه تاسو ووریدل. قدرمن هم د پروګرام په دې برخه کې تک کوهاټ طرف ته د کوهاټ حد براره یو مسله چې دا غره مسله باندې دوه فریقانو ترمنځ ډزې شوې دي پاره کې 15-14 تنان چې دی هغه وجل شوې دي او د دغه دوانو فریقانو ترمنځ چې دی پاره کې د دوانو فریقانو کسان چې دی هغه شامل دي کوم مل شوې کسان چې دي نن دغه لړک چې دی جرګه شوې ده او جرګې چې دی د 15 ورځو د ډز بندې یا د جګړې د بندولو چې دی د هغه تیګې خو دي د جرګې دغه تیګې چې دا هغه یو پخوانی روایت ته چې کړه جرګه دا فیصلو کې چې دومره ورځې چې دی هغه با یو بل باندې ډز نه کو گزار نه کو نو هغه بیا نه دغه والو باندې زموږ سره د هغه ځای نمائنده او د هغه ځای چې کوم ډیپټی کمشنر کوهاټ ته عظمت وزیر صاحب دا هغه په دې والو باندې تفصیلات تخلو چې څنګه دغه واقعي چې د هغه مخ تر علاوه ولې دغه تیګه چې د هغه ماته شي ولې جرګې چې دغه فیصله وکړي د دغه څوک چې بیا په هغه باندې عمل درآمد نه کوي. دا وخت زموږ سره په ریپوندلارې موجود دی د کوهاټ ډیپټی کمشنر عظمت وزیر صاحب. جی عظمت وزیر صاحب مشرق ټی وی ته وخت ورکول ډیره زیاته مننه. تاسو زما آواز راځي؟ جی جی کلیئر. جی دغه معاملې راغلی وو په کوهاټ کې چې پکې دغه شپاړستنان چې دی په حق رسیدل دي دوانو فریقانو ترمنځ ځانن چې دی جرګه هم روانه ده. څه تفصيلات تاسو سره اول دغه پیښه مخه تر راغلی وو چې پکې دومره زیات نقصان چې دی هغه ځانې شوی؟ اول خو جی تاسو دا فیګرز کریکټ 14 دی دی کې درې د یو سایډ نه دی او 11 ډبل سایډ نه دی 16 نه دی. خو جی دا څوار مس کسان دي؟ جی جی دا په بلندر یو ماونټن دی هغه باندې سر تنازع وا هغه ته یو جرګه نامینیټ شو هغه یو فیصله وکړه نو هغه فیصله باندې دواړو فریقین راضی شول اګری شول وې منله نو چې کله حد بندی کېدلا په هغه ورځ باندې هم دوی دواړه اګری وو خو البته آن د سپاټ څه ایشو جوړ شو وداوت مطلب چې موږ ته هغه ټیم کې نشو ملاو او دا غي نه دا ایشو جوړ شو چې تم راغټا هدا څه وشو او ان پس اوس فل حال د جرګې روانه ده پکې امن تیګا کې خودلې شوې ده او دا امن تیګا باندې کوشش کوو چې دا ایکسټینډ شي او چې چا هم کسان انوالو دي هغه خلاف موږ قانوني کاروي کوو. جی ډیپټی کمشنر صاحب دغه حد بندی چې کړه کېدله آیا دغه وخت کې پولیس موجود وو یا د پولیس په موجودیا کې کېدله آیا د ځلې تنظیمي کنا دغه فریقین خپل مینس کې چې دی هغه سوله کړي وو داغه پس خپل مینس کې لګي وو حد بندی کوله حد بندی د چمنستلیو یوزل پولیس هم او اف سی ام راتون تلیو. جی خو د دویم ځل چې کړه د انسیډنت وو دا دلته څوک نه وو د دوی په موجودګی کې په خپل د فریقین یو بل ته مخه تشول نو دا څه شو یو اند سپارک شو دی. خاجي سوجه تاسو تخکاری چې دغه خلک چې بیا د خپل موعده چې د یاغي پاسداري نه کوي د غدوانو فریقین چې دی هغه وران شوی دي سداسې وجه تاسو معلومه ده
یار جی دسې دا چې دا خو ټرایبل بیلټ دی دلته ډیفینیټلی چې یو خبره وشي یو مرکه وشي یو فیصله وشي هغې پاس خلک ساتي خو مے بی دیر آر ملٹیپل ریزنز یو فریق بنی خوشحاله بل به خوشحاله وي داسې فیصله چې وشي په هغې ډیفینیټلی یو نیم فریق اګری وکړي خو په دې باندې چونکې دواړو فریقین فیصله هم شوی وه دواړه پرې اګری هم وو دواړه فریقین په دغه فیصله باندې او په دواړو په مرضی سره روانه وه خو آن د سپاټ څه ګرجز پریویس ګرجز به وي نو هغه مخې ته راغلل او د دوی دا ایشو جوړه شوه جی حضرت وزیر صاحب دا راته مو وایي اوس بیا دغه تیګه چې دا ایښودل شوې ده د پنځه ورځو چې دا ډزبندي یا د جګړې نه کولو چې دی هغه د خلکو چې دی په دغه معاهده کړې ده نو آیا هسې نه په دې باندې هم عمل درآمد به وشي او که نه بیا هسې نه دغه فریقین په یو بل خلاف څه کاروایي وکړي زمونږ کوشش دی سبا مونږ یو ګرینډ جرګه امن جرګه راغوښتې ده د ټول قومونو شپږ قومونه دي دلته غټ قومونه چې کم دي زرغونخیل اخوروال سنیخیل تورچپر جواکي او بستیخیل د دې ټول مشرانو لس لس چې کوم ټکلي مشران دي د هغو جرګه مو راغوښتې ده او انشاءالله چې امن به قائم وي جی ډیپټي کمشنر صاحب دغه افسوسناکه پیښه خو مخې ته راغله د راتلونکي وخت کې دغه پیښو مخنیوي لپاره تاسو څه داسې ګامونه پورته کوئ څه اقدامات تاسو چې دي پایپ لاین کې دي داسې ده جی چې زمونږ هلته لکه چې کوم تاسو ته ماته جرګې ریفر کړه جی دا کوم مشران چې دي چونکې دا قبایلي سیمه ده ډېر سیزونه داسې دي چې مونږ د ای ډي آر په ترو باندې کوو دلته نو دا کسان چې دي دا به لږ امپاور کول غواړي او د دې ته به یو منډیټ ورکوو چې یاره دغه شان څه مسلې را ځي څه داسې کټارې را ځي نو د هغې په رڼا کې به دغه مشران چې دي دا به زمونږ کردار ادا کوي سره د ډسټرک اډمنسټریشن سره د پولیس او سره د لا انفورسمنټ ایجنسیز او موږ خپل هلته ډیپلایمنټ به هم کوو ډیپلایمنټ مونږ کړی مو مخکې خو بس داسې یو انفارچونیټ انسیډنټ وشو چې د هغې او هغه انفارچونیټ انسیډنټ هم داسې وو چې دیټ واز مطلب جسټ ټو تھری منټس کې دا خبره راغله او دومره غټه سنې هو ډېره زیاته مننه د ډیپټي کمشنر کوهاډ عظمت وزیر صاحب مشرق ټی وی ته د وخت ورکول لپاره جی قدرمنو کتونکو دغه تاسو واوریدل د ډیپټي کمشنر صاحب خبرې چې حالات چې دی هغه د دغه معاهده خلاف ورزي شوې ده او په یو بل باندې دغه فریقین چې دی هغه ډز کړی دی دا وخت زموږ سره د کوهاډ نه د مشرق ټی وی همکار طاهر رشید د ټلیفون لري موجود دی هغه نه په دې حوالے باندې تفصیلات خو چې ډیپټي کمشنر صاحب کوم خبرې وکړي ته کې سمره رښتیا دي جی طاهر رشید صاحب تاسو ته پروګرام کې هر کله وایو مننه عدنان جی طاهر رشید صاحب دغه افسوسناک په مخ ته راغلی و دغه تفصیلات هم لکه خبر کې ادنان تفصیلانو نوران دی کزی تاسو لگ اپڈیٹ در کم او آغا دا چه پا داغ سلسلی کی نن دا جرگی دویم او رز دا او پا داغ جرگی کی آل فاتح چکم مشران دی پا دی کی وزیرستان نونی سا تر مومن دا پوری جسم را مشران دی سا دری نیم سا مشران دی آغای چکم دی سالیسی دا پارا آغای جرگی دا پارا رغل دی او دا وقت چکم دی سنی خیل چکم کن دی سنی خیل دی دا آغای نه دا یوی میاشتی تی کی وقت چکم دی آغای رخست دی او اوس آغا مشران لار دی اخوروالو تا و ال تا چکم دی آغای نه بو دا امن تی کی دا پارا چکم دی تیم اخلی نو آغا نباد و مخی بیا فیصله کی گی چه دا امن تی کا چو سو ورز پوری سو میاشتی پوری دا غزولی شی او بیا چکم دی نوری چکم کشلی دی دا حد بردی مسلا شو او نوری کیسی دا کی بیا کی گی بنیادی طور باندې ادنان دا مسله چې کومه ده دا یو غرد بلندر دا دلته د چې کوم د سنی خیل کندې سنی خیل دی زرون خیل او چې کوم اخروال دی یو جنکشن دی په دغه باندې دی دا لنجا ده او دغه لنجا چې کوم ده اوسنۍ نه ده بلکې کوم مشران دی د در ادم خیل ولا کوم امایدین دی هغه وینا تر مخه دغه چې کوم شخړه روانه ده دا د دوی د پلار نیکونو وخت نه چې کوم ده روانه ده خو په دې کې وخت په وخت کم دي جرګي هم شوي دي مرکې هم پکې شوي دي خو دغه شخړو کې او دغه کې چې کم تیزواله راغلی دی ادنان هغه چې کله نه په دغه ځمکه باندې په دغه سیمه کې چې کم دغه مادنیات چې کم دی راښکره شوي دي نو هغه نه پسته خلکو ته د غرونو طاهر رشید صاحب دغه جګړه چې د هغه د مادنیاتو په سر باندې مخته راغلی ډیپټي کمشنر صاحب وویل چې په دغه پیښه کې افسوسناکه پیښه وه د دواړو فریقینو چې دی څوارلس تنه مړه شوي دي یو فریق نه یوولس تنان دي او د بل فریق نه درې تنان دي دغه پرون راسي بل ورځ راسي دغه فګر چلیږي سو کوچ شپاړس تنان دي پاک رسیدلي دي سو کوچ پنځلس پاک رسیدلي اگزیکټ فګر څه دی
نن ما چې کوم جرګې کې موجود غړي دي هغه نه چې ما دا د خبرې پخلی کړې دي نو هغه وینا تر مخه شپاړس کسان چې کوم دي هغه په دې کې په حق رسیدلې دي او درې کسان چې کوم دي هغه په کې جوړ شوي دي په دې کې دولس تنان چې دي هغه د کندي سنخېلو دي او نور څلور کسان چې دي هغه د اخوروال دي. ډېر زیات مننه طاهر رشید صاحب د ټولو تفصیلاتو راکول لپاره. جی قدرمن کوتونکو دا تاسو واورېدل طاهر رشید خبرې چې په دغه کې شپاړس تنان چې دي ڈپٹی کمشنر صاحب وہ چی سوار لستنان چی دی بدغا افسوسناک پیخه کی په حق رسیدي قدر مون کوتونکو دا پروگرام په دویمه برخه کې بتک کو هری پور طرف تا خدای نه وړاندې وښیدې وړ شاندې تمه تاسو مشرق ټی وی سره اوسئ.